रहीम सूरत निसा की बयान द उमूर इंतजामिया लिस्लाह माशरा और सूरत दरे हिस्से अवल हिस्से की बयान द उमूर इंतजामिया और लिस्लाह माशरा इंदल्लाहुम अन तुअद्दुल अमानात फौरी नौदाशपाड़ अहकाम जिक्र कई अवल हुक्म जिक्र कई हिफ्ज़ अमवाल यतामा ज़ेम हिफ्ज़ अमवाल अनफुस यतामा ज़ेम हुक्म जिक्र कई इताउल मुहूर सुररम हिफ्ज़ अमवाल सुबहा बेंज़म इब्तिला और इतामा फगम बयान दहसस मिरास अवम हब्सुल मुदहमीन अतम नह अनिल इकराह नहम नह अन मनकुहात लाबा और नसम बयान द महर्रमात नकाहिया व क़िस्म व नसबन अव सबबन व नसम नह अन अकल अमवाल बिल बातिल और नसम नह अनिल उद्वान जालसम इफालहु सारसम आमिल बैत अर्रजाल क़वामून अला निसा إن صلح بين العشائر ذكر الوارد الرماني فبس حكم من أهله وحكم من أهلها وشفاع حكم تفريق مسألة التوحيد إجراء ذي أمور كجدي مسألة وقال شعب الله ولا تشركوا به شيئا زواجر أو تخفيفات ومنار وفارات منافقين وفارات أهل الكتاب وفارات بالتزييف والتلسيم وذي طريقة وارج بدريات تونك زجر وتخفيل المؤمنين وشفوا كذا فارات منافقين ودور سياتونك كذا فارات أهل الكتاب إذا بحثر صورت أفاقي के बयान तो उमर इंतजाम इस्लाह माशरा बेन राय व राय ये बयान अहकाम सुल्तानी अवल हुक्म बरावता आदल और इंसाफ और इताद हुकूक रैयत बारी देब हुक्म रैयत ता फताबिदारी तो उमरा आदली बारी देब हुक्म बागे तफरीज हर कर उमरा आदली जोड़शो और रैयत ताबिदार शुन फरुकात बी सबिल्लाह बेबदार अल्लाह की वजह की वफात की खुदू हिजरकुम फरफर सुबातिन और जमिया ज़ी तासु कलकी और डेरे और बेदरेब हुक्म जिक्र के एहतियात फिल कत्ल और तुलरम हुक्म जिक्र के इस्लाह उन्नीत फिल जिहाद शगम तरगीब अल हिजरत व मसरत सरात दफारत तसबत और इर्तिबात आतम से करमल फतह शुर बकारून बद अल्लाह किताब भी और नहब हुक्म तनवीर फमा सबक हमारे नहब बेदरेब ऐसे के बयान तो फिरक सरासो याद जिलाम रुकून कवामीन बयान तो फिरक सरासो मुमिनीन और दावे औसाफ और हालात और यो आयत करीम के बयान मकासद अरबा आलियो तो कुरान करीम शफाड़ सयातुन के अव्वल सयातुन के औसाफ द कबिहत मुनाफिकीन और ज़जर और तफीफ फातिहा तुनकी द किताब तफसीली हालात और कबायह और दागी द ज़जर और तफीफ आखिर की उमूर इंतजामिया बयान द कलाला दफारत तिब्बी दमा सबका सूरत शुरू को बयान दो उमूर इंतजाम वाली खत्म को बयान दो उमूर इंतजाम वाली ला युहिब्बुल्लाहु अल-जहर बिस्सू बसर शुरू व मुनाफिकीन मुबारकी और मुनाफिकीन अहवाल उनके मुख के जिक्र वला इल्लल मुनाफिकीन फी ज़िल्कल अस्फल मिन अल्लाह वला तजिद लहुम नसीरा इल्ला الذين ताबू तो मुनाफिकीन औसाफु रदी रब तमा सबक कसरा इमाम रज़ी रहमतुल्लाह अलैह तो वजूद रब जिक्र करी दी तागी जिक्र और रब कसरा दे जब फहम दबारी तो कुरान करीम साथ तराजी यो रब तमा सबक कसरा अल्लाह पाक औसाफ द मुनाफिकीन जिक्र का दागी औसाफ कबिहा और अल्लाह ने हलीम ज़ात सत्तार ज़ात नदी वजना द बंदगार अयूब अगर ज़ाहिरी और सब्र और तकई और दागी तकलीफ दवर कई नदी वजना संग अल्लाह शाह दे हलीम और सत्तार बंदगार तो बदे वाले अमर के जिता सुर चा अयूब ज़ाहिर हुई और चाहता जर्रा को जोड़ेगी लेकिन बयान वो का बयान जिक्र के कि मजलूम दफारा इजहार जायज़ दे दफर इतराज़ मरार जहर कला मुनासिब न चला युहिब्बुल्लाहु अल-जहर बिस्सू अल्लाह मख औसाफ द मुनाफिकीन वाला जिक्र करो दादन औसाफ द मुनाफिकीन अल्लाह जिक्र करो कि मुनाफिक ने हक मुज़हिर दे इस्लाम था और मुसलमानों तो जिज़्यात ज़रूर रसीगी तो मुनाफिकीन रसीगी इस्लाम तो ज़रूर रसीगी मुनाफिकीन रसीगी तो मुनाफिकीन अहवाल जिक्र का औसाफ कबिहा दफार दफिल मुज़हिरत संचे द मज़लूम दफारा दफिल ज़ुल्म द ज़ालिम बयान जायज़ दे अहवाल द मुनाफिकीन जो मख जिक्र शो दफिल मुज़हिरत द मुसलमानान संचे फदी आयात करीमा के जिक्र की जो मज़लूम दफारा मुसलसल इल्ला मन ज़ुलिम मज़लूम दफारा इजहार द ज़ुल्म द ज़ालिम दफारा दे हल की जनाब की ज़ात जायज़ दे ताकि अल्लाह द मुनाफिकीन जो मुज़हिर दिल इस्लाम दी और हद दर सौर के इस्लाम दिन मुसलमाना तदाई औसाफ जिक्र कर दी सूरत की जायज़ दे बराबर मक्के द मुनाफिकीन औसाफ कभी हाल ला जिक्र कर लेकिन द मुनाफिकीन न में जिक्र है या अब्दुल्लाह इब्न सबीर या फलान द मुनाफिकीन अहकाम जिक्र कर पूरी तरह फैसला दार के फकार के सो द चा कबाहत जिक्र कई ना हग दिनु मखली द मजलूम द फारा नु बगसर जायज़ दी जालिम नु वाखली द फारा द फिर ज़ुल्म द ज़ालिम
दाते अपना बरशत ये साबिक़ा आयतों ने कि अल्लाह कबाइह द मुनाफिकीन ज़िक्र कर लेकिन नबी द मुनाफिक ने ज़िक्र शख्सी तरीके से वकार कार चित्रों के साथ साफ जिक्र कई वकार जहां का मुबी तरीके से जिक्र की बिदों द तफसीस दुरुमदा अलबत्ता तमज इल्ला मन ज़लिम व द मज़लूम द फारा नु बाग सल ज़ालिम द फारा दी जे दफर ज़ुल्म द ज़ालिम वकलेशी और हर दाल ज़ालिमत के दाद जायज़ दरीब बाज इतिबार साबिक़ा आयतों ने कि औसाफ द मुनाफिकीन और दावे औसाफ कबीहू द जुमले द औसाफ द मुनाफिकीन द दाव तुम हदीस दे अब्दुल्लाह इब्न उमर रज़ियल्लाहु अन्हु बुखारी गण मकामात की जिक्र कई आइजा खातमा फजरा कल चीज झगड़े जोड़े शीद मुनाफिक चासन बद खबरी बकई बद कारिम न फजरा कंजल बकई दे जिक्र कर कि मराज ला युहिब्बुल्लाह जहर बिसु दादो मुनाफिकीन खसलत जागी जहर कई फबदो बारी फकंजुल बारी मुनासिब ने मुमिन दफार मुनाफिक खसलत फजा की फैदा की और तो मजलूम दफार जायज इस्तेदार से मजलूम दफार इजहार जहर बदर बारी फकंजुल बारी दफार बदिया के सलो याद दफार द खैरदार जायज दा सनोरत इर्तिबात मक्की आयात के जिक्र को माफल लो ब्याज़ाबिकुम इन शकरतुम इन अल्लाह तकई आज़ाब सा सुकता शुक्र बादशाह अल्लाह आज़ाब और कैफ तज़ीद शुक्र बारी दार की अल्लाह बन संग के अल्लाह न हो गए आज़ाब और कल सरद शुक्र दार के अल्लाह न हो गए इजहार संग के आज़ाब न हो गए अल्लाह पाक दफार शाकिरीन दार के अल्लाह इजहार न कबह न हो गए इल्ला मन ज़लिम मगर द मज़लूम दफार इजहार जायज़ दे ना बिज़म इर्तिबात मक्की सूरत के मुनाफिकीन तो भी जिक्र हो दागे नफार शुरू से अरबाउ इल्ला الذين تابوا واستغفروا بالله واخلصوا دينهم ذکر द तोबे द मुनाफिकीन द तहरीक इशारा द कल च मुनाफिक तबो इस्ला तो पस तोबे द तबे मखीनी और साफ कावे द कर तो मुनाफिक तो दावे तोबे तीसरे दिन बाद दाखिल राजा हरबी सो बेवता साफ कबे हाफस तोबे में जिक्र का और द मजलूम द फरज इल्ला मन ज़ुलिम शबकब इर्तिबात मक्की जिक्र का वकाल अल्लाह शाकिर अलीमा अल्लाह ने कबल उन के दो हमारे द बंदा इशारा दी तरह अल्लाह इजहार द शुक्र को कही लेकिन दागे बदल की इजहार द बदेने को कही नमक याद मालूम है कि इजहार द शुक्र अल्लाह को कही फनेमत बारी इजहार द शुक्र लेकिन इजहार द बदेने को कही अल्लाह इजहार द बदे इल्ला मन ज़लिम मगर जे मजलूम द फर इजहार जायज दे द फर द फिर जुल्म द जालिम ला वजूह दरब शुदवा सबक कसरा उमारा ला युहिब्बुल्लाहु जाहिर बिस्सूइ मिनल क़ौल इल्ला मन ज़लिम आप मुफस्सिरीन जी का माना कई माना दारा जहर बिसू सू जहरा न मर दे खुफियता न मर दे लेकिन दाद ज़ियाद का हद दफारा जिक्र कर ला युहिब्बुल्लाहु जाहिर बिस्सू न कोई अल्लाह इजहार दबदई देवेलाना न कोई अल्लाह पर इजहार दबदई देवेलाना इल्ला मन ज़लिम मगर तो जबाग बन जुल्म मकलेशी इंद मजलूम दफारा खेरे के वर सालिम था याद मजलूम दफारा औसाफ कबीहर जालिम जलाल कम औसाफ कबीहर ज़ाहिर के देर फारा जखल तिलजान साथी संग हदीस की रादी यो जालिम भी दाग जरर आम खल्क दरसी की वकाल इजहार दूसरे में के तो हदीस की रादी और सड़ी इजाजत हो तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आशीरा अदा कार हवन दर माशरे खनदा रविये खनदा कल चिराना वत मजद अल्लाह लहुल कौल देर नर में खबर है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रात सदर शब्द होगला उम्मीद या रसूलुल्लाह कल जिदेनो नार वरानवते इजाजत है तो ताविल चिब्बे से मिला शीरा दादिल ना कार सड़े दे माशरे द खैल खनदा और कल चिराना वत तावता दर में खलो के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वे लकरता से बदखुल करे दे और मकसद दार के चरित्रता से नरमी को मैं बखल जमा मजलिस फिरी नदान और तक दलील दे साहब रजा व तादील फजर हवाली मुहद्दिसीन जिक्र जिक्र की तो बाज रुवात मुबारक की ज़ईफ दे वाहिर हदीस दे कज़्ज़ाब दे फलान दे नदान खुल तशवीक़ द फरनो हिफाजत दीनी द फरज हजाय शुदा हिफाजत दार की जालिम कबाह जिक्र कवल द हिफाजत दे द फरत फिल मुज़रत और द फरद हिफाजत द मुसलमान दा जायज़ ला युहिब्बुल्लाहु जाहिर बिस्सूइ मिनल क़ौल तो अल्लाह पाक इजहार दना करवेना इल्ला मन ज़लिम मगर तो जे बागा बन जुल्म करे शिंदागर फार इजहार बे जायज दे कबाह औ दा साब कबह जालिम दफार जहल जार बची दार की फेरे वला जायज दी इल्ला मन ज़लिम वकार अल्लाह समीअन अलीमा और दे अल्लाह पाक गर्दन के फारद बंदगार जरा पे बहाल बंदगार मारे यो जैसे मन के बंदे बेसत जिलाग कम साब दी वकार अल्लाह समीअन अलीमा दे अल्लाह पाक गर्दन के फोया बंदे मारा दमंग शेखुला वला बरकतो दे वेला मुताबिक अब मारा कवर हवाले में वर कवला आखिर के भी हवाला वर कवला इमाम कुर्तबी हवाला मारी इब्न मुस्तरीर और दार के इमाम कुर्तबी कुर्तुब नहवी तज तलमीज अली रज़ियल्लाहु अन्हु मुजिद नहवी हगदे अगत इंतसाब मारा दारा ला युहिब्बुल्लाहु जाहिर बिस्सूइ मिनल क़ौल लो के अल्लाह पाक फजरवार कलमे दे शिरक माने सू मिनल क़ौल नमरात कलमत शिरक
तो कि अल्लाह पाक इजहार दे कलिमे दे शर्क इल्ला मन जुलिम इल्ला मन उकरहा मगर मुकरह दफार इजहार दे कलिमे जायज दे दा बयान दुरुस्त दे जैसे पर इकराम मुर्जे मरादा इकराम वो चीज सुख दफेड़ लो याद हबस न याद दा अंदा प्रेकुम ला सनफरेकुम याद कदरकुम कलिमा हुआ दा हक पे वसर से लो इकराम मुर्जे हमारा दा तो बेदर फार इत्यान बदे जायज दे कोई मुकरह दफार और दे बारा तहीद ला युहिब्बुल्लाहु अल-जाहिर बिस्सू मिनल क़ौल इल्ला मन ज़ुलिम lahu अल्लाह पाक बुज़ुर्ग वारिफ कलिमे शिरक मार इल्ला मन ज़ुलिम मगर आगे दो चाहे वाले इकराम कुरैशी और इकराम मुर्जिया मरादा चाहे इकराम बिल क़त्ल ला या फ़क़त ज़ुबारदा यो सुरश बगम नंबर आयात दो सूरत नहल सूरत नहल यो सुरश बगम नंबर आयात सूरत नहल इल्ला मन उकरह व क़ल्बुहु मन कफ़र बिल्लाह मिन बाद ईमानिही इल्ला मन उकरह व क़ल्बुहु मुत्मइन्नुन बिल ईमान जाज गुर वाला वर फस ईमान और फागमन खुदे गजब दे खुदा इस्तिसा व मा बैन दो मुस्तज़ा बिसाबित दो जज़ा दो शर्त की दाश नरा इस्तिसा इल्ला मन उकरह व क़ल्बुहु मगर जोर पे उकरा शिकरा मुजा वदे शत जज़े मुत्मइन्न फी मा बारी लेकिन हदीस के राजी अबार में असर रो जड़ल और नबी ने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वे मुशरिकीन वले او مزور باندې دا صاحب خلاف بدر دوی نه وزره د څنګه وزره مې خبرت مهین او کې یقین صاحب رسالت باندې د الله ولوهیت باندې کې جربات د مصرف شي به دا چې وقاعده تنرات الا من اکره وقلب مطمئن بالایمان حاصل دار په دې باب کې چې مسله د اکراه ده یو اکراه او اکراه مرجئ وي دا شرط ده چې اکراه بالقتل لا یا بقتل عضو ده او بل شدار چې زې مطمئن وي په زبان دی باندې نه دي کې یو مسله رخصت تا یو مسله عزمت تا رخصت دار چې کلمه د کفر اوه خو په دې سره چې زې مضبوط ایمان باندې و الا وقلب مطمئن بالایمان او بل مسله عزمت تا عزمت دار چې ځان شهید کو کلمه هوا عزمت دار څنګه حدیث ابو داود باب منقد کوي امام ابو داود په جلد لسانی کې یقرأ رسول باب بارازی کې کله قیدی باندې اکراه وکړي چې نه دی به کلمه د کفر وایي کنه به حدیث ذکر کې دا مبارکي خباب نے عرض راغ نبی علیہ الصلوۃ والسلام تا او نبی علیہ الصلوۃ والسلام په کعبه رسول دلان دلاسم الا تدعو الله لنا الا تنصر الله لنا ولل من فرض وانا کې ولل من فرض امداد نو غوړي د الله نه تم حال دادي نبی علیہ الصلوۃ والسلام یا پرو دور افات له محمد رن وجهه او تاغ مقصور من وجه د وسینا ظاهر دادا یذین معلومی کې به صبری نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې ان کان مخنی کومر ساتنو چاغي با نجوم شتو به امشاد الحديد کمن زول ورش په کمن د وسمانه ما سر بازار کان دینه دارنګ یوز اور من شار علامه فرقراتی سورہ کې عرب کې خود شف سر باندې هغه بارک راشي لیکن لا سر بازار کان دینه ان هغه وخت دین نه لاړو دغه بیان د عظمت ته چې سړی قتل کی ځان لیکن کافر تو ځانور کې کافر خبره قبول نه کی نه بیان عظمت ته حاصل چې په حدیث کې بیان د عظمت ته چې کوم ځان شهید کا خو لیکن کلمه د کفر مو آیا او دې کې بیان د رخصت ده نو مالا دار لا يحب الله الجار بالسوء من القول الا من ظلم او الله پاک بزرگ والے اظہار د کلمې د کفر چې کافر د الا من ظلم کر هغه چار فر جائز دار رخصت ده چې کراو کړه شواغه من اکرام ورجا او بد شمبزدار جزې مطمئن په ایمان باندې ما سبق سره ربط په ایمان باندې مخکې بیان د منافقینو اظهار د ایمان لسانی کو لیکن زړه کې کفر و نو دا داوی حق زید دی چې په ځکه ایمان مضبوط دي که ظاهري اظهار د کلمې د کفر راشي د مجبوري د وجه نه باک نشته ولیکن زړه به مضبوط ساتي د منافق باندې نه چې زړه مضبوط په کفر باندې وقلبه مطمئن بالایمان که دا مسله پیښه شي نو کلمه د کفر راشي لیکن دا جائز لا خو په شرط د اطمینان قلبي باندې او قلبه مطمئن بالایمان د منافق په شان دي زړه دي په کفر باندې او ظاهري کلمه د اسلام کفر کلمه کو جری بالفرض اکراهن صادر شي خو چې نظر مضبوط وي نظر مضبوط ندا عقل منافق په ځکه کفر ثابت ده او په خوري کلمه جاری ده مومن په ځکه بالفرض هغه بالکل ایمان دي مضبوط دي په صورت کې ایمان نه راوړي اکبر کلمه د کفر ظاهر کې وې د کړه د وجه راو جایز ده ان تبدو خیرا او تخفو لا تحذير فعف باندې تادي وان تبدو تحذير فعف باندې ان تبدو خیرا او تخفو او تعفو عن سوء فإن الله كان عفوا قديرا ان دو حاصل دار چې درې حکم ذکر کړي یو حکم ذکر کړي رخصت چې بدلا کې سل ظالم نه په خیرو باندې یا په بیان د کبي هغه راځي زیاده رخصت ده او دیم ذکر کوي عظمت خدای عظمت نه صورت نه یو دا چې بزید بدی باندې ولا خیر ورسه احسن الى من اساءك واعف عمن ظلمك احسان کا چې سات بدی کوي کبا یو عظمت نه صورت نه
یو دا چې بس دې بدی وسرا احسان کې ان تبدو خیرن او تخفو دا دې مرتبه ذکر دے او دا چې صرف بدی او تم آپ کې احسان وسنه کې او تخفو انسو دا بل دې مرتبه دا ان تبدو خیرن کتا ظاهر کې خیر لرا مبارک ظالم کې پټ کې تاسو هغه لرا وټي وکي او تو خدا بر صورت او تو وان سو نه تذهب کوي تر بدی بدون دي ظاهر د خیر نه یا بدون د وصول د خیر نه بل ځوړ صورتونو کې فقار دادا فإن الله كان عفوا قديرا الله شان ما فیدې سره قدرت نه فقار چې تاسو ما فی کتاب بیان العظیمت نور صدر بدلا غسل ولمن تصر بعد ظلمي هلاك ما عليه من سبيل نور صورتونو کې تنسیص را دي فإن الله كان عفوا غفورا حاصل دار چې مخکې الا من ظلم کې بیان رخصت ده او په دې آیات کې بیان العظمت او عظمت دو صورتونه دي یو دا چې فزید بدی ورسرا احسان کې دیم احسان سره کې بدی او سمن کې اپ ورته کې وین عطاف وان سوین جابو کې تاسو بدی کین الله کان عفوا قدور رکن الله دې اپ کون کې قدرت والا ان الذين يكفرون بالله ورسوله ويريدوا ان يفرقوا التوحيد کسان چې کوبر کې الله پیغمبران د الله باندې راځي چې دې بیتون راوړي فما بین الله او پیغمبر د الله کې جواب دې ما راوړي فنماني ويقولون من بعض ما نكفرون او وايدي لکه يهود او سارا چې موږ ایمان اورې په بعض باندې کفر کوي بعضونه ويريدون ان يتخذوا بين ذلك سبيلا او اراده کوي دا یو چې ونسي و مې دې کې وللار اولئک هم الكافرون حقا دا کسان چې بیا کې تفریقه کې په بعض ایمان راوړي بعض نه راوړي دا دي کافر رشا واتن دار کافر عذاب مهینا درکړه موږ د فرض کافر آزاد نه حال د کافر ذکر کو تفیب او حال دو بنا نو داغیر پر بشارت والذین آمنوا بالله ورسوله ولم يفرقوا بين احد منهم کسان چې کینو کده الله په عدالت باندې وکینو کده بیان مسرات السلام پر رسالت باندې ولم يفرقوا بين احد منهم وبالتنور کون فما بین دیوتا د بیان مسرات السلام کی اولا نور کون فما بین دیوتا د بیان مسرات السلام کی اولا ک سوف یادی دا کسان چې الله ورکی دیتا اجر او اجر رضاوی وکال الله غفور رحیم دې الله بخښ کون کې مهربان دې دې کړه اوصاف کبه حد یهود او ته اتون کې ذکر کړي یسالک اهل کتاب ان تنزل علیهم کتاب من السماء تو بوس کے سارا واڑی سارا کتاب اهل کتاب چلاونے کے فدی بارے خط آسمان طرفنا چمک تری باقاعدہ خط راشی کتاب خبر دے براہ راست اللہ طرفنا واڑی سارا کتاب تنزل علیهم کتاب من السماء مانا دار چلاونے کے بتا ہمارے کتاب خط آسمان ندیتا یہ مانا یسالک اهل کتاب ان تنزل علیهم کتاب من السماء واړه کتاب سانه چراونه کې فدی باندې کتاب په یو ځلبانی یعنی په یو ځل دې موږ کتاب راغلی شي څنګه موسی سره ورکړی شو دا سوال ندی تعلقات دي دا سوال واځ سره دي فسالو موسی اکبر من ذالک تو ول کړو دا دی هو کار دي تعلقي سوالات کار دی هو دي یعنی به زیر سوالات تعلقي او ضدي سوالات فسالو موسی اکبر من ذالک مزبوط کړو دي مطالبه کړو دي موسی سره لري اجارن الله دا فقالو دا بیان جدید موسی سره څومره به زیر مطالبه کړو به دوس وقالوا ان الله جارت الاول دي يهود جو کہ من الله نے فلا کبارے دا سزا نہ خبر ہو گئی مگر جو فرید دل ہے من سا خبر نہ ورن وقالوا ان الله اول دي يهود وہ کہ من الله نے بخار والے فرلا والے بھگت جو کہ دا سواد دی مسالہ تم سوال کرے ارینی ربی ارینی انظر الیک خدا کا سوال استرشاد اور ذی سوال کا نتر صدنو ذکر اللہ عذاب راو سبقت عمر راقت ولی والله دل را هلاکت ولی ول دل را هلاکت او چې جبريل په سبب د ظلم د دین ثم اتخذ العجل ثم رفع تراخي في الذكر رفع تراخي في البيان تراخي في الذكر ثم اتخذ بدید قباحت وغرا یو ناجائز سوالات کار دی هو دې ثم اتخذ العجل من بعد ما جاء بس به ولي ودي سلرا فاستغفر جناب دي تواضع دلال په حضرت الله ولي فورا ذلك به الله رحمك ابو کلم گدی تردی شرک وات ہے موسی سلطان مبین اور موسی علیہ السلام تو حجت واضح جگہ ید بیزاو اصا اور موسی علیہ السلام دلیل واضح ورفعنا فوقهم الطور بيبدا نقذره بل ذي قباحت نقذره فجت كت من فاسر کوئی تو بی ساقه بلغز بسائه وسبب ما تولد سوا دول رو الله رب الباب سجدا والمغدي تنودي تاس بدروازه ذکر باری یا بدروازه بیت المقدس بار سجدا مصلی تحیو کئی وقلنا لهم لا تعدوا بالستر رضا نقض العهود ویر مغدی ہو تا چتاس بزے تیرو کی فتاصیب ذخیل کی خیلی ورز بار دی مار کار حرام ودی بھی خیلی جوڑی کے لگا تفصیلی واقعہ اور صورت عرب کی راوا لا تعدوا بالسبت تاس بزے تیرو کی فتاصیب ذخیل کی وذاخذنا منهم ميثاقا غليظا اغه ته موږ ردی وادي مضبوط حاصل دار دې لا کزید دا دي
وبما نقضيهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وسبب ما تولد يهود سرا وعدول را وسبب كفر دي سبات الله باني وسبب وجود بيان القبائل وجود دي يهود سابيا بجربا وقولهم قلوبا وسبب بينال دي يهود قلوبنا قل فجد مغفر نقد علمنا مبتلع علما لك سنجي ذكر كي عبد الله بن عباس انه مغفر نقد علمنا لا نحتاج الى علم محمد ولا لغيره محمد عليه تبقى من بچائے لتا بشر قران اور اللہ امر قدو وچ من فرق انداز دائری بھی بل چاہتا من صورت نشتے یا قلوبنا قل من ذرنا دک لو کی جانب دی اوے داد مقدس بشاد علمی خبر رکھا گی خصالا خبر علمی خبر نہ زمن لو کی زمن ذرنا لو کی جانب دی دري بالا قلوبنا وایبدا يهودا قلوبنا قل من ذرنا بار فردی دی اسنا خبر من ذر کو دی خبر نہ اخلی سنجي منغا مكي سورة بقرة كي ذكر كري داغي تايدات سورة حامل سيدا وقالوا قلوبنا في أكنة مما تدعون إليه وفي أذاننا وقر وبيننا وبينك حجاب إن ضمن نمبر آيات سورة حامل سيدا وايدا كفاج المنظر نظرنا فردي كي لسا خبر وطن نوزي ازم غوغون کو کنوار دے خسارہ خبر غوغون زمنا بل زمن غو صادر میں کلی فرد وقولهم قلوبنا وسود ونادي ورساجز منظرنا مال فرديدي داور معرف الحاصلت جديد دعوك جزم زرنا نقد العلمنا يا زم زرنا لو كي العلم دي بل طبع الله عليها بكفرهم مهر ولا پاک ذي في مزور دي بان بسود كفر دي سند الله نتي داغت بسر نقش العلمنا يا لو كي العلم وردي بدري معنا سرت جديد دعوك جزم زرنا مال فرديدي صح خبر تنودي بل طبع الله عليها بكفرهم اصبر حاسدي زرنا مستعد علم ودي كفر الله في مهر جبارة وامر مداشا نص کہ سبب د ختم قلب اعمال د بندری نسل بی کفرهم نو جبرو اعتراض مرش جلا پہ ختم قلب سن سزا ولے ور گئی ختم قلب اللہ بلا علت نظر واسطے بی کفرهم بل تبع الله علیها بی کفرهم بلکہ مہر ول اللہ پاک قدرون دیبان بسود کفر دی سر فلا منون الا قليلا من مان رضی مگر لک شان کسان منصوب برابر حالت یا لک کسان قلیلا لک عبد الله بن سلام رضی اللہ عنہ یا بهم فلا يؤمنون الا قليلا الى ايمان قليلا صفات مصدر محذوفه ایمان درو لدا يهود الا قليلا الا ایمان قليلا مگر ایمان لگ جب بعض احکام بعد افتؤمنون بعض الكتاب تكفرون بعض جديد طبیعت مطابق ایمانی جدید طبیعت مخالف ایمانی درے فلا يؤمنون الا قليلا وقتا قليلا ایمان درو لدی مگر لگ وقت حرام توب دفارا جمک صلی اللہ علیہ وسلم امن وجه النهار وفر اخره جتا سے مان اور فاول دولت کے باقی دولت کی تاس میں کافر شوا اور جیزی کہ لعلهم يرجعون یتیم شک پیدا شی ولا يؤمنون الا قليلا ایمان رضی اللہ قليلا وقتا قليلا منصوب بنا بالظرفیت وبكفرهم وقولهم على مريم بهتان عظيما الله بلا مہر جبارت ولگاو فسبب کفر ذی اسرا فسبب اناد یهود صرف مریم بارے لوی دروغ دا جدا نعوذ بالله ثانیہ دا خاون درشترے بچے پیدا شو اور سارے سمت ابن الزنیہ والا یہودی کا ہمیشہ لپارا تفرید یا تنقیص دے دخبر مرتبین شیخ تکول او کنسواراو کی داغی خلصت افراد دے شیخ دخبر منظر نچتول دکل احسان اسلام متعلق دماریم حقی افراد بکم آلہیت نجور کر ذریر محبت وجنہ او یہود بیماران تفرید بکر چاہتا کہ باغی من حکم دو زنیہ او احساس حکم دو ابن الزنیہ ولگا وقولهم على مریم بہتان نازیما پسود ویناز یہود مریم بار بہتان دیدرہ چھ بہتان دو بدکاری دے وقولهم إنا قتل المسيح عيسى ابن مريم فسبب وناد يهود سجن قتل كيد عيسى دارتن على النصارى جاء مسيح دے لقب دے عيسى محضر ابن مريم دے کنیہ دے ابن مريم دے ابن الله دے عيسى مسيح دے الہ دے جمن قتل دے مسیح عيسى دین مريم رسول اللہ دا رب یہود بانی رسول اللہ اگر اللہ پیغمبر دے یہود بھی چلا ابن الزنیہ دے رسول اللہ ابن مریم کی دی گرت و نصارہ بانی رسول اللہ گرت و یہود بانی ابن الزنیہ آغا قابل دی کردی رسول اللہ دا اللہ پیغمبر دے الہ ندے ابن الزنیہ دے رسول اللہ پیغمبر دا اللہ دے وما قتلوه وما صلبوه ندے قتل کلے دی یہود عیسیٰ علیہ السلام درہ نہیں بسڑی کرے دے داٹوب دروگ وئی ندے قتل کرے دی عیسیٰ علیہ السلام وما صلبوه نہیں بسڑی کرے دے ولیکن شبہ لهم ذکر تو ماری دی یوم آنا ولیکن شبہ لهم واقع شویدہ شبہ دے عیسیٰ علیہ السلام جیت عمر سلیبانی اور تفصیل مخصرین دا ذکر کئی یہود رفوٹ پیش کے بادشاہ وقت سچ مجوشی و مشرک ہو جدا سے سڑے پیدا شوی چیز منگ دینم نمانی خستاغ دینم نمانی لکاغا مجوسی ہو او دو نسلام و عبادت بیکاو
او د اور عبادت به کاو ودا چې سړی زما په حکومت کې شته داغه سره پولیس وسر کړو او يهود را روان شو چې د عیسی علیه السلام د قتل الله باغ بروخه جاو کو سره بر رفعه الله خو جاو یو او دا هغه عیسی علیه شیبه په یو يهودي باندې پریوتله هغه په شکل د عیسی علیه السلام باندې شو هغه قتل کړ هغه قتل کړ عیسی علیه الله خو جاو مارا دا چلا وما صلبوه ولكن شبه لهم دغه قتل کړی د يهود عیسی علیه السلام وما صلبوه هوني مسلی کړی دي ولكن شبه لهم واقع شوا شبا د عیسی علیه السلام دي تذیح ورګری باندې هغه قتل کړ د عیسی علیه السلام هغه الله ژوند کې جوړې دي دادو اهل سنت والجماعت دا مسلک هم دي دیو معنا دا زیات اولاد ما قتلوا وما صلبوا قتل کړی دي عیسی علیه السلام نه مسلی کړی دي ولكن شبه لهم شکبر شوی دي تا قتل د عیسی علیه السلام دي اشتباره زګاو د تفصیل دا ذکر کې دي معنا پر حاضر کله چې دي هغه پولیس ورسکو بادشاہ دی روان شو د عیسی علیه السلام دا هغه زیو مرګري وسرسو او یو چې په دې مقام کې دی کله چې هغه دا قبر ته رانه وته راول چې د عیسی علیه الله چت کړو د يهود جو نه هغه وي موږ بادشاہ سوال کړ چې په دې مقام کې دی یو سړی د عیسی کا هغه قتل کو پټه خخ چا دغه کار کاو وې دا موږ عیسی قتل کړ هغه نکوري دا دروغ شروع کړ خطه په اولاد کې د اشتباه رااله زای کړي نه دې ته کړي خبر نه ده خو دې کوري دا ټکی وکړه چې په دې د عیسی علیه بل سره راوړي د فار تصفیه د خپل بادشاہ ته او هغه حق وې دا موږ عیسی حق او دا حساب قتل کړ دوباره دا شورا کې شبه لهم شکر شوی په دې باندې په خپل سره دلیل یې دې سرشته ولكن شو سوا دا ولادت ذکر دی لا ولكن شبه لهم شکر شوی په دې باندې قتل د عیسی علیه السلام وإن الذين اختلفوا لفي شك منه يغلا غسا اختلاف کړي په دې کې په خپل په شک دي لا يهود اختلاف کړي په دې کې لفي شک منه په شک دي صالح السلام نه ماله به بعلم لچل فار دي يهود په دې باندې علم يقيني او دلیل يقيني الا اتباع الظن صرف بنا دي دروغ بنا الا اتباع الظن مگر تابعداري د تشګمان لا وما قتلوا يقينا بر رفعه الله دې قتل کې دا تنسیص نه قتل کې يهود او صالح السلام نه په شریشتا سره بلکې بر رفعه الله عليه الله جت کې دا نس په تن رفع عیسی علیه السلام کی ژوند دې نبره بر رفعه الله عليه دیو جنا کې د اهل سنت والجماعت دار بر رفعه الله عليه الله جت کې هغه مقام مقرره په دې زبانه عبارت بر رفعه الله الله جت کې هغه مقام مقرره په دې الله باندې وکال الله عزیز الحکیم الله په دې قادر دې چې ژوند دې شت کی الله دې زور ور ذات قادر دې په دې په وجود ور دې صالح السلام باندې ژوند دې کې حکمت دې پر ژوند دور کې ایسایات چې دي هغه هغه د شریف شکل داغه هغه معبود ګرځولې او هغه خپل غاړه ته ورځي د ډېر اهتمام د وجره خو بيذل فلا حاجه لها دغه اله د قتل لا صلیب اله د قتل د عیسی علیه السلام يهود او عظیم وي نو چې هر کله اله د قتل د عیسی علیه السلام د عیسی علیه السلام د دې فرض باندې الہ دی الہ د دې سره دښمنی په کار ده او کله دې سره د دوستي په کار ده معبود ګرځول په کار دی یو حماقت خو دې لاري چې عیسی علیه السلام دې د الہ وي داغه محبوب دی او دا انا د قتل د عیسی علیه السلام نه نو دې خو دښمنی په کار چې ماته کړی وي ولیکن دوره د وساره دوره کبا کلی جاګه معبود وګرځاو معبود وګرځاو او دارګه د تزهید د فار د ډیر عزت د وجه غاړه ته ورځولي ار شریف شکل غاړه ته ورځولي او دغه څنګه چې سیان بے غیرت مسلمانان کلمه کو حقیب چې کمزات او تهذیب بالای نغیب دی غاړه ته لاوټ ورځولي دغه شریف شکل ورځولي د جسړې شعار د کافر خلاف ته وګرځي او پاغي بر بغره کې لوی کافر نه دی چې شعار د کافر ورځي بلکې مسلمانانو اولاد هغه سیان په خپل لاس کې راوسره فبرس ګورونه د هغې نگرانی دا د هغې د چې ماشوم دین او فتور برابر او غدي کوم چې جامع د عزت د اسلام دغه ته وباسي او چې کوم هيئت کفار دغه ور جوړې کولاټي برابر باندې او به دغه شعار چې کفر دی الله تعالی دی کال جاري غاړه ته ورځي دارګي دي ماډل پبلک والا د غاړه ته ورځي دور خدران هغه غاړه ته ورځي اکثر چې کوم ذات تهذیب والا وي په خبر کې دي چې سړی اړین سره یو سړی راغی پتوړه چولې او دغه نکټای د کته شه دې غاړه ته ورځولې ده پته درې د چې چوڑې بو جو سبو خزر په پتوړه ورځولې و او دا نکټای ورځولې و او پولیس ولاړو هغه به موټر نه پرې خدري او ټس به سړی څه چا د موټر راوست دغه سړی چې کله موټر راوړي څه دې پرې خدای پولیس ته په ډېر زیات محبت باندې راغو مسکې شو تا پراسه جديد کې هو موټر ودرول مخر غړو هغه ته نه بده سواړو هیڅ یو دونه ویل او دوه څه ترته مرګه صرف دا نکټای له حاله او کا د فتون له حاله
دا ځای په ډېر زیات دا چې د موږ د لاغت مخ واړو جواب ورنکړه او دا د ترته منکه نو معلومه چې نن سبا چې چا لباس د کفارو لباس د بدمعشانو نه لاغي لحاظ کوي او جنن سبا چا هيئت صلحا او لباس صلحا او هغه د شدر وي یعنی بالکل مسله معکوس ګرځیدله چې چا هيئت د بدمعشانو د کفارو د حرامانو نه داغه شریف غړي خلک دا پولیس د پاکستان هغه شریف غړي داغه عزت او چې چا هيئت صلحا او ګیروا جامع سپیری او د پټګې بسرو داغي رسوي دهشتګر وي او هغه داغي بیزتی کې چې څومره بیزتی خنزیران کولای شي دا خنزیر کې نن سبا بالکل مسله بیان کړل دا چې هيئت کفار او د بدمعشي هغه شرافت ګرځیدل الټا بالکل شوی دا او کوم چې هيئت صلحا او دغه د بدمعشي دهشتګر ګرځیدل دا بل حماقت درې سره یو طرف ته انسان ذات الہ او خنزیران انسان او بل طرف ته قتل کړی دی خو ځان دور دی حضور صلی الله علیه وسلم کې درا حاجه بس پر غیر باید الله فلا حاجه دومره پر خره حالان کې دنیا په حیثیت منظور خو دي او بلا بغیرت مسلمانان هغه د داسې خرو تابعدار داسې ورچ دومره خره یو ته عیسی علیه السلام ته الہ وي خپل طرف ته دی خپل دا کړه چې دې په دې سليمان قتل کړی دی حضور يهود او به په حقیقت کې دي دشمنی ده او به دا غي سره ظاهري اتحاد په حقیقت کې دشمنی چې څوک د چا الہ قدر کړی نه هغه څه دوسی په کار ده خدا معلومی کې چې یو خو قبقل دي د حد به غیرت او د وسات دي دا شایان دي دا نه حد به غیرت او د وسات دي چې يهود سره تعلق د دنیا په حیثیت باندې خپل کار په کوي کنه او بل ته تداوی چې موږ الہ قدر کړی دي یو خو نه حد قبقل به کو چې هغه ذات الہ وي چې هغه ځان خلاص وره د دې ځای مطابق یهود قتل کړی دي او به داسې بے غیرت د وساد چې چا ور الہ قتل کړی داږي سره داږي امداد کې داږي سماورت کې ان د حماقت در حماقت بے غیرتوب در غیرتوب ان مسلمان د داسې بے عقل د داسې بے غیرت د وسان داږي څخه داږي ډالر د ګوري داږي تابعداري بل رفع الله الیه بلکې چتکړه الله پاک فضلنا هغه مقام مقررت طرف الله نه قال الله عزیز الحکیم دی الله پاک ضرور ذات قادر په دې باندې مخجور دې صالح السلام ورجدي او یو خلاص ور دغه مې یهود الحکیم حکمت ور ذات په دې کې حکمت ته وإن من اهل الكتاب الا ليؤمنون به قتل قبل موته آیات لشان غرات دي یو څو معنی یو معنا لکه څنګه د حدیث ته بهرن معلومیږي ذکر صالح السلام روایت کې لري ذکر عیسی علیہ السلام دا عقیده د اهل سنت والجماعت او نص قرآن کریم دی چې ژوند یې جوړه دي او کله هغه را کوزي کې به با دجال دغه د لاس قدر کې عیسی علیہ السلام نو په دا وخت کې کوم يهود دي دغه او چې دا خو زمونږ لري دروغ ویل ولکن شبه له او کوم دي د خپل نکونو دروغ معلوم شي چې مونږ قدر کړي دا ژوند دی نو په ایمان راوړي مارا دا شلا وإن اهل الكتاب الا لمن النبي قبل موته نشته او تدال کتابنا الا لمن النبي ایمان براوړي په عیسی علیه السلام باندې ذبی راځي عیسی علیه السلام نشي او تندال کتابنا الا من النبي ایمان براوړي په عیسی علیه السلام باندې پس رسول الله قبل موته مخکې مرداغنا کله چې هغه راکوشي وس خو دا چې هغه قتل شوی دی او هغه ته ابن زریوی يهود خو چې کله راکوشي به پیغمبر غړي او دا خبره هم د يهودو غلط شي چې موږ قتل کړو نو من اهل کتاب الا من النبي نشي او تندال کتابنا الا من النبي ایمان براوړي په عیسی علیه السلام باندې پس رسول الله مخکې مرداغنا یو معنا دیم وإبن موت به او موته کی زمير راجي يهودي دا وإبن الكتاب الا من النبي قبل موته شیطان دار کتابونه بګي مهمان ورې فیصله باندې سره باندې مخې خپل مرنا او معنا دار هر يهودي چبري په هيد ذل قدر کې ایمان فیصله سلام علیه خدای اعلان لا يفيدو دا ایمان چې په هيد ذل قدر کې دا ایمان مفید نه دی هغه کې ایمان اوري يهودي چې به مفید دی دیو مارا وإن من أهل الكتاب إلا لمن النبي قبل موته شیطان دار کتابونه ایمان براوړي په صالح السلام باندې قبل موته مخکې د مرخ الله هر يهودي چې ورداري یو غمري نو په دا وخت کې ایمان په صالح السلام راوړي چې الله پیغمبر دې او جنت الله کې جوړ دې کې دغه ایمان لپاره مفید دی لکه مرګ بهید ایمان بهید د موت کې مال یو غرغر مفید دی وصلا په دغه حید لکه څنګه چې مخکې د دې صورت په وایي دا ګوره دغه وخت کې ایمان مفید دی ایمان ادسم نمبرات د دې صورت کې مخکې دی شو الا چې بهید د حضور د مر کې وليست التوبه
या बन अल्लज़ीना यबरून सयात हत्ता इज़ा हदरा अहदहुमुल मौत क़ाल इन्नी तुब्तुल आन निश्चय का बोल तो बेदा कसान दफर चकई ना कारामाल कुफर कई बिदिल कई हलक जहादिर शो तक तमर कर वही मावस तो बैस्तला नदी का सुबह कबली के नफस तमरना हर यहूदी व हासिलदार फहीद मौत के फहीद नजर कदर की ईमान फैसाल सलाम लावड़ी की तक ईमान लाफीदो निश्चय तक दार किताब ने वस खेन मरी इब्न जरिया वर तवी लेकिन फहीद नजर कदर के मरी खुदा का मुफीद दी निश्चय तक दार किताब ने इल्ला रुमिनुल्लाह बिही क़बल मौती यकील वके फैसाल सलाम बारी मक्के द फलबरना लाफीदो दरियो मारा दंग द शयूख द बैना मुताबिक वइन बिल अहल किताब बिही ज़बीर राजी नबी रसूल हकीकत मोहम्मदी था और नबी मौती ज़बीर राजी दी यहूदी था मारा दा वइन बिल अहल किताब इल्ला रुमिनुल्लाह बिही क़बल मौती दाया हो नबी ने साहब रिसालत ने इनकार कई वक्त अगर कदर कई मानवड़ी पर नबी सलाम अलैहि फीदो मारा दा बदी सूरत के जिस ने होता है किताब ने इल्ला मिनन नबी यकील बकी बहकीकत मुहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और पैगंबर बनी वहीद कदर की मखिद खल मरना खुदा ला फीदो दा मर मुफीद रे व यौम क़ियामत यकून अलैहिम शहीदा का ईसा अलैहि सलाम तारीख नबी बदा फरज क़यामत पर ईसा अलैहि सलाम पदी मारी गवाही के उनके या यो फरज क़यामत के जरिए माना मुताबिक जो फरज क़यामत की जनाब रसूल पदी बारे गवाही के उनके फबी जुल्म मिनल लजीना अदुल फमखी बि कुफ्रिहिम बारे फबी जुल्म मिनल लजीना व बि कुफ्रिहिम व खौरिहिम अला मरियम बख्तान अजीमा फबी जुल्म मिनल लजीना हादु बसब जुल्म यहूदिया सहर रबना रे तो बात है हराम कर मन फदी बारे हलाल चीजुना पाक चीजुना लिजतनाक चीजुना च हलाल व फायदी दा तहरीम कहरी हलाल चीजुना च हलाल चीज दुकाना दी व बिसद्द मन सबीलिल्लाह और बसब मन दौर दी सदीद अल्लाह ढेर खल्क दरा व अखज़िहिम रिबा बसद अगर सुरदी यहूदा माल रसूल दरा हालांकि के वक्त नदा में जायज बनी कृषि यहूदी दी नवाकलेम अमवाल अल्लाह से बिल बातिल अब सबब तो खड़ दी यहूद समारो हबाद ने इल्ला के लिए लकल दा अखबार रहमान जो खरी मान दखल को बातिल बानी उगर सूरत तौबा व सऊद खड़ दे खड़ इसरा माल दखल कर बातिल बानी दीर दो नमाज फिरआन नदी जानी मारू दखल कोरी बातिल तरीके बानी बाद सूरत तौबा वाकलेम फसवद खड़ दे इसरा मारू दखल या अय्युहल्लज़ीना आमनू इन्न कसीरन दशम नंबरात या अय्युहल्लज़ीना आमनू इन्न कसीरन मिनल अहबार वर रहबार यकुलूना अम्वालन नास बिल बातिल व यसुद्दूना अन सबीलिल्लाह देर दरा कार मरियाना देर दरा कार फिराना खुरी मारू खल्क दाऊद जिदा मुलासिब दे फिर से दे देर मरियाना देर दरा कार फिराना खुरी मारू खल्करा बिल बातिल फदरकी बातिल अबानी व यसुद्दून अन सबील किस्मा के तरकी से जोड़े और बंदे हिवाज इत्तेमाद न करी दीन तबा के वला माल तबा के दीन दुनिया द्वारा व यसुद्दून अन सबीलिल्लाह अन खल्क दीन दान वल्लज़ीन यकनज़ून ज़ावफ़िज़ा कसा जिदा से तुम सरा जमा कई व सबद खरुद समाल हराम व अक्लिहिम वाकलेम वाअमवाल अन्नास बिल बातिल और बसौद खरुद दे समाल हराम मा दखल बातिल तरीके बानी वातदना लिल काफिरीन मिनहुम अज़ाबन अलीमा तकरम ज़फर काफिर अज़ाब दरनाक दराकार उलमा जिक्र से जो खरद जे माल हराम खरी मा दहल खरी सुद कई उन के ईसा अलैहि सलाम इब्न जरिया व इब्न जरिया हालांकि रसूल अल्लाह अलैहि वसल्लम उलमा हक पर उलमा जिक्र बस बयान द उलमा सुना लाकिन الراسخون في العلم منهم लेकिन मजबूत पहले के लिए हुजला वल मुमिनून और मुमिनान युमिनून मा ذلك ईमान और फा किताब जिता तला लेकिन शेद फा किताब और चीजें और लेकिन शीद मख सारा वल मुकिदा मनसूब बिला बरमत खास कर पाबंदी के उनकी नमाज वल मुकीम الصلاه खास कर पाबंदी के उनकी नमाज वल मथूर ज़कात और कौन की ज़कात हक वाजिब अगर ईमान और उनकी अल्लाह फरज़ खैरत बारे उलाइका सनुतीहिम अजर अज़ीमा तला हक व रसूलवा ज़वर बको मगरी अजरली इल्ला है इलेका दा मुतालिक मखियात वरे मखियात यसअल तरब यसअल कान किताब नज़र अलैहि किताब मिन अस्समा फक़सलु मूसा मुतालबा कहने किताब जरावने के लिए जरावने के लिए फरीमान किताब पे जलबानी इन ताला दा मुतालबा के खुदा तान तरज पे उदल ताला किताब दरगलेशी दादा की जवाब इल्ला हैना किताब सला पे उदल किताब रदा से मौकूफ ले दे बदले जिनवत फदी फर मौकूफ ले साबिका में बार ला बा वाहिद अगले व तदरीज अगले व दफातम वाहिदतन व इल्ला हैना के मा हैना इमाम बुखारी बाकी बाब बदला के दा जिक्र कई अव्वल बाब जे कम दवाह मुतालिक जिक्र कई बाब उनके फकार बदल वाहिला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा जिक्र के हरार के आयत ने मुबारक वाह के दी
نقطه کې دا ده چې دا آیات دی چې جامع د الفاظ ټول انواع د وحی جامع د الفاظ انواع د وحی اقسام د وحی لکه امام بخاری تخصیص دی آیات په عبارات باب د وحی کې دا جامع د الفاظ ټول اقسام وحی چې کوم اقسام د وحی هم بیا تراغلي دي الا وحينا اليك كما وحينا الى نوح والنبيين من بعده من وحكوا تا وحكوا تعطينا على طريق التدريج كما وحينا الى نوح والنبيين كما حكوا ومن نوح عليه الصلاه والسلام تعمل على طريق التدريج الى دفعه وحيرات لقل ذات سبب كل يد لبوتنا والنبيين ونور ابي عليه الصلاه والسلام تفسر نوح عليه الصلاه والسلام وحكوا لهم ابراهيم عليه الصلاه والسلام اسماعيل عليه السلام اسحاق عليه السلام يعقوب عليه السلام اولاد ديتا عيسى عليه السلام ټول وحي راغلي على طريق التدريج ایوب علیہ السلام یونس علیہ السلام تا هارون علیہ السلام دا آر جو خوبان حمد عرض تو تنها داری دیت بھی شرط چې وحد نبی علیہ السلام جابید دفاع ټول اقسام د وحی یونس علیہ السلام هارون علیہ السلام سليمان علیہ السلام تو آتینا داوود صبورا پدې کې خصوصي طریقې سره جناب رسول الله صداقت او غیر دي تفسیر کو آتینا داوود صبورا ورکړم داوود علیہ السلام صبور ورسولا وارسلنا رسولا عامل مقدر دے لیکن من نور ابي عليه السلام قد قصصنا عليك من دائما بیان کرے فتاب من قبل بخير الذين ورسل مگر علی نور ابي عليه السلام بخير کا اب سد انبیاء کی راضی سورۃ العام کی راضی سورۃ طه کی راضی فضیل سورۃ کی ورسل الله علی من نور ابي عليه السلام نب نقصص ما عليك من داغي واقعات بیان کرے فتاب من ذکر پر کے ټول انبیاء واقعات شری انبیاء هو یا تلص انبیاء دي ذات کم او ټول انبیاء یو لاکھ سړي زره انبیاء دي ورسول راغلی راغلی من دور انبیاء علیهم الصلوۃ والسلام لم نقصصهم عليك من بیان کړه داغي تفصیل واقعات مطابق وکلم الله موسی تکلیما دا خصوصیت دی وکلم الله موسی تکلیما خبر کړه الله پاک د موسی علیه السلام خبر یقینا دا مفعول مطلق لازم للتاکید اشاره دي چې دا کلام حقیقتا د مجازن نه دی د فرض فرتهم د مجاز وکلم الله موسی تکلیما چې با کله چې خبر لوري وی خلاق ذات متصف کړی انا خبر د الله حقیقتا وی وکلم الله موسی تکلیما خبر کړه الله حقیقتا د موسی علیه السلام سبیل واسید ابن برشیل رسولا وارسلنا رسولا مبشرين ومنذرين حكمه ارسال الرسل لیکن من انبیاء علیہ السلام زیر اور کون کی مرون کتایر اور کون کی مرون کتا حکمت ارسال الرسل انبیاء چیز دنیا اللہ علی کری دی صرفارا لالا یکون حجت قائم چی بخل کبار سباب آرون کی جد خبر نو لالا یکون للناس علی اللہ حجت جفات نشی دفار دخل کفا اللہ برس دلیل فسرات و انبیاء علیہ السلام چی دا دلیل نبیل کی جمع خبر دیو وکان اللہ عزیز الحکیمہ اے اللہ فاغذر ورزاد حکمت والا اگر صورت براسی بنی اسرائیل کی بیان حکمت ارسال الرسل جو حجت قائم شي بخلق باري ان سن برايات وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا بن سن برات من سزا اور کو چاہتا مسوف جو ان کے خبر نہیں لے کرے او حجت پہ قائم شي ورے چې بعد انکار کړي الله عذاب لري وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا بګورا فسرت بایدا کی حکمت ارسال الرسل حکمت نبی علیہ الصلوۃ والسلام لگل جو حجت قائم شي حکمت ارسال الرسل وګورئ سورۃ مائده روان سورۃ حکمت ارسال الرسل حکمت نبی علیہ الصلوۃ والسلام داغي درالي ګورو الله يكون الناس على الله حجه بعد الرسل جفات رشد فرض خلق فالله باندې سبحانه چې موږ خبر نو الله يكون الناس سورۃ ونلسم نبرات یا الکتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم على فترة من الرسل او دی کتاب خواندار راغ تاسو پیغمبر زمانه چې باندې تاسو احکام په زمانه د بدشت بیا علیه السلام